من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورۃ ہود مکی سورت ہے. الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. سورۃ ہود بس دا یونم نقل لے سیدی سورت مختلف آیتونوں کے موجود دے. ہود علیہ السلام اصل کے دادا غنم دے 50 آیت کے راغل 53 58 60 79 یو حدیث کے دے کے آغا نقل لے دے فضائلوں کی کم چی سنن ابو داود نا ما پرون ویلو سورۃ یونس فضیلت کے بلد سنن ترمذی حدیث سے ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائیں ابو بکر صدیق دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو قد شبتا یقیناً تو بوڑھا شوئے. قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل شیبتنی ہودن زہود بوڑھا کم سورۃ ہود واقعا مرسلات عما يتساءلون وإذا الشمس كورت اور دیز بوڑھا کلمہ دار روایت حسن درجے کے دے بل یوم منقطع روایت سند کے انقطاع دا کٹ سند ہے اور دا صحیح حدیث دا اصول نداری چکل سند داغے کٹ شنا صحیح نہیں. سنن درمی حدیث تے 3403 اقرأوا سورۃ ہود یوم الجمعہ جمعہ پر سورۃ ہود للے. امام واحدی پر تفسیر الوسیط کی وبل حدیث لکل من قرأ سورۃ ہود چاچ سورۃ ہود لسو اعطا من الاجر 10 حسنات لسنے کے ورکشی بعدد من صدق بنوح پشمیر دا غچا چاگید نوح علیہ السلام تصدیق کرے رہے ومن کذب بھی و چاچ دا تکذیب کرے رہے وحود و صالح و شعیب و لوط و ابراہیم و موسیٰ لاتول پیغمبران وکان یوم القیامہ من السعداء انشاءاللہ دا بدا قیامت پرز دا ٹول بختورانی. لیکن دا حدیث موضوع ہے ازان نجو کرے ہوئے من غلط تے ابن کثیر پر یہ تنقید کرے خصوصاً فضائل و تحقیق دپارا حاشیہ دا شہاب کم اجر بیزاوی حاشیہ دا او دا لسدو لس جلد دا سا یو جلد نیم ندے بیزاوی بخپل یو جلد دے لیکن پدیر دیر زیادہ حاشیہ لکلی شوی. حاشیہ دا شہاب دیر اہم دا لگا پکی من کا فالتی بگر دی صورت دعوی صدا کما مسئلہ دا صورت داغی نا گرچا پیرا چول دے درے دعوی پدے کی چلی گی درے غٹ خبرے توحید بپدے کے ثابتی شرک فی العبادت پانے برت کی توحید بثابتی وزلا شرک فی العلم بانے بامرت کی وزلا شرک فی تصرف بانے بلز دلالت کی دلائل نقلی و پیش کی دو پیغمبران و واقعات پر پیش کی. دویمہ دعوت تشجیع دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم توی خپتیزے سرا بہادر سرا دعوت و تبلیغ چروا انزا احکام بنبی صلی اللہ علیہ وسلم نور کی دے متعلق. دریم مقصد دے صورت تسلی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دا واقعات بنبی صلی اللہ علیہ وسلم تا بیانی چما مکذبین اللہ کا مخلقو چی دین درو گرنو علماء عذاب ورکڑو نستا دے مخالفین امزا عذاب ورکم. اسباب دا عذاب بیانی کی اوصل شبار اسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را ہر کلا چی مقطعات بیانی کی اور بسی بشان دا کتاب بیانی کی دا نوٹ کے یاد رہے کہ وہ ربا کتاب دا کامل کتاب دے احکمت آیاتو کلکلی شوی آیتون ددو
ثم فصلت بیا دا امور چې په تفصیل بیان کړی شوی دي من لدن داغی ذات دا طرف حکیم خبیر چې حکمت والا خبردار دی. اللہ تعبدو پدی مسئلہ چی عبادت مکوی تاسو الا اللہ سوا دا اللہ نا اننی لکم یکن یمزو استاہد پارا منہ نذیر و بشیر داغی طرف یر ورکون کے وزیر ورکون کے وان استغفروا ربکم او بلا خبردارکم چی بخنا غوارے دخل رب نپجبا ثم توبوا الیہ بیا واپس یغتا پزرنو یمتعکم فید بدر کی تازتا متاعا حسنا فیدی خیستا الى اجل مسمى تر مقرر نیٹے ویوتیو ورکیب اللہ کل ذی فضل ہر نیک عمل ولتا فضلہ بدلہ ولا وان تولو کچرتا سمخوارو دا خبر نمانے فإنی اخاف علیکم نیکنن زیریگم پتاسو عذاب یوم کبیر عذاب دا روز اللوینا الاللہ مرجعکم خاص اللہ تستاسو وپسدا وهو على كل شيء قدير یوازی اللہ پارسیت قدرت درن کے دیں الازان پوئے کا خبردار انہم یسنون صدورہم یقین دیران غاڑی سینی اخبر استاپ انکار لیستغفو منہو در پاچدان پٹھی داغ اللانا علا حینا خبردار کم وقت یستغشون سیابہم چبیرا غوڑی اخبر جامع یعلمو کوئی گے اللہ ما پاغسو یسرون چدی پٹھی خزان بے صادر ہے چولے سے نبی ظلم بیان ونرو وما یعلنون و پاغی چدی اخکار کئی مکی ماحول لے طول مخالفت و مقابل ماحول لے انہو علیم یکن اللہ کوئی گے بذات الصدور پاغی چی پسنو کی دی وما من دابت نشتائی زند سر فی الارض پزمکا کی الا علی اللہ رزقها مگر پا اللہ باندے دے داغی رزق ویعلمو یواز غپوئیگی مستقرها پزید قراری داغی لاستوگنی ومستودعها پزید امانت داغی خبر کلن فی کتاب مبین طول دید اللہ پا علم کی وهو اللذی یواز اللہ غزات خلق السماوات والارض چی پیدا کری دی اسمون عظمکا فی ستت ایام پا انداز دشپگو رزو کی وکان عرشه علی الماء او عرش داغا پوگو باندے دا مسخصال خبر دا ما قبل التاریخ دیتا ہوئی مورخین میں تاسے وقت تاریخ نہ لکھے لگے دو منگوئی آو تاریخ خلق نہ لکھو خالق سارا محفوظ دے لیبلوکم دے دا پارا چیز پتاسو ازمیخ کئی دنیا پیدا کرا ایوکم احسن عملا چکم یو پتاسو کے خیست عمل ولدے ولئن قلتو کچرتوئے انکم مبعوثون شیکن تاسو دوبارہ جوند کی دن کیے من بعد الموت دمد نرستو لیقولن الذین کفرون خامخاوی بکافران ان هذا داخن دی الا سحر مبین مگر دروغ اختارام ولئن اخرنا کچر رستکمونگا عنهم العذاب لدی کافران عذاب الى امت معدودت ترینوت مقرر لیقولن دی وخام خوائی ما یحبسه سسیز اسار کو بند دا عذاب الازان پوئک اللہ بیوم یاتیہم وکمر سبرا شدید دا عذاب لیس مصروفا عنہم نباڑو لشید دین دا عذاب وحاق بهم وگر چاپیر بشید دینا ما کانو بہی یستازعون اغا عذاب چدی ورپورٹوگی کون کیو ولئن نزقنا الانسان تورسو منگ انسان تا مننا رحمتا نخبل طرفنا سمہربانی ثم نزعناها منه بیلرکو منگددنا دا نعمت وایو انہو لیعوس کفور یقیناً بیادی دا انسان امیدو ناشکروی دے بیا ناشکری کی مایوس دائی چک اللہ بماڑو رحمونکی ولئن نزقناہو کو اسکو منگدتا دے انسان تا نعماء نعمتو بعد ضراء پس تکلیفنا مست وجد رسید لی لیقولن دا انسان خام خوائی ذهب السیئات عنی لال لیٹو دے سخت زمانہ زما پتدبیر انہو لفرح یکنن دے خام خالوی کون کی فخور ولستین کون کی پخلکو ازوار طریقی غلطی الا الذین صبروا لیکن کسان چی صبر کبھی پا مصیبتنو وعمل الصالحات انیک عمل کی پنعمتنو کے
اولئک لهم مغفرۃ دا کسان دی لپاره بخنه دا و اجر کبیر و اجر لوی فلعلک تارک نا آیات اے پیغمبر پر خودن کی بعدما بعد اغنا یوحی الیکا اطاعت وحی کی دیشی وضائق به و آیات انگیدن کرا پدے باندے صدر کا سنستا ان یقولو پدے ویچ دیوائی لولا انزل علیہ کنز ولی نشی نازل ولی پدبان دی خزانہ او جا معہو ملکن یا ولی نرازی دی پیغمبر سلام ملائکہ فرشتہ انما انت نذیر یقیناً یہ تیرون کے استاکار دارے واللہ علی کل شیء وکیل او اللہ پہر سے ذمہوار دے ہم یقولون آیا واحدہ دمکی مشرکان افترا ہو چدا کتاب دزان نہ جوکڑ دے قل تو آیا فاتو نظیر اوڑے چمال دانا جوکڑ دے زیتا سم جوڑ کے بعشر سور مثلہی لسورتنا ددے پشانے سورۃ یونس پورے لسورتنا ملی شوی دا لسورتنا روڑے ددے پشانتے مفتریات دزان نہ جوکڑی شوی اسم دا چیلنج دے چ انگریزان وی دا چ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دزان جوکڑ دے زیر جوڑ کے شارے وَدْعُوا رُوبَلِ مَنِ اسْتَطَعْتُمْ سوچ وسم پرسی من دون اللہ سوا دلانا اللہ تب آواز نکے ذکر اللہ کتاب دے غطا سے جوڑو لیشی ان کنتم صادقین کے جرتا سو اشتنی ہے پیغمبر دا کتاب دزان نہ جوڑ دے ریتا سے جوڑ کے فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ نکچر دی ساسو خبر قبول نکلا آلتوی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا دلتوی فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا فَعْلَمُوا نُقُوشِ أَنَّمَا أُنزِلَ ندی مقابلہ نکلی شو روست شو سوال لسوا سر پاسا کلنا تیوچو 37 آتروس دی قرآن جوڑ نکلی شو نپوش انما انزلہ شیخ نندا نازلو لشی بعلم اللہ دا اللہ پا علم شیخ سے بفرمائے لزم شیخ درستم دا اللہ علم دے دا علم یو ٹوکرا دا غم را جدا شوی دا دا علم نا وان لا الہ الا ہو یکن نشتہ دے لائق دے عبادت سوا داغنا دے کے دا مسئلہ دا اللہ فالحق بیانی دنیا تیروں کے پرتا دا عرب و دبوتان عبادت کو 365 انڈیا کے رکروں نہ سوائے عبادتوں شروع فارس کے وہ عبادت شروع احرمن و یزدان پورا دنیا کے تیارے ہوئے اللہ قرآن نازل کو افلاطون دیا رستودیم خطاشی ہو مشتہ خوشتہ اللہ شتہ دے لوزاج سے جو دنیا چلی خود سوک کے آئی سر بیا وضاحت نو قرآن وضاحت کو جگہ اللہ دے کہنا فہل انتم مسلمون نہ آئے تاسمنون کی داؤ منے من کان یرید الحیات الدنیا سوک چه غواړي په خپل عمل باندې ژوند دنیا گاډي غواړي نوکری غواړي کور غواړي خزه غواړي وزینتها او خایسته دی دنیا غواړي نه الله وی زما یو قانون وره نوفي الیہم پورا ورکو مونږ ته ورکو دار سول ورکو خنو کری خجاب خو گاډي خنو کران اعمالهم فیها بدل د عملونو د دې پدې کې وهم فیها لا یبخسون او الذين با پدې کې څه کمی نشي کولې خپور پور ولا ورکما اولئک الذین لا کسان دی دنیا پرس لیس لهم فی الاخره نشتر دی پر اخرت کې الا النار مگر ور ول صرف دنیا غوښته الله نه دواړه غواړه فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وحبط برباد به ثواب ما صنعوا فیها لا عملن چې دی کړي پدې کې نیک عملن ثواب ختم دی وباطل ما كانوا يعملون او باطل لأغملن چدیه کی افمن کان آیا سوک چوی علا بینت پخکار دلیل من ربه دخل رب دا طرفا ویتلوه ملگرتیا کبی ددو شاہد منه یو گواز آغا اللہ طرفا چو قرآن دے ومن قبله و مخد دن یو گواشتا کتاب موسیٰ کتاب دا موسیٰ امام و رحمتا امام و رحمت نایا دا صفتون والا پشان دا آغا چا کی دی ہی چپائے کے دا صفتون نی نا جو برابر نی دا نبی صلی شان ذکر کی اولائک یومنون به دا کسان ایمان دری پدی قرآن ومن یکفر به و چاچ انکار کو دی قرآن من الاحزاب دا مختلف ڈلنا فالنار موعده نور دا غد وادی زیدے فلا تکون مکیگت اوردن کیا فی مریت منہو وشکل دی وادی دا زینا انه الحق یقینا دارشتن دی من ربک استاد رب د طرفا ولكن اکثر الناس لا يؤمنون لیکن اکثر د خلقنا ایمان نه لري ومن ازلم نشتدل ظالم
او سوک دلوی ظالمون نشتره ممن افترا دا غچانا چی جوڑی علی اللہ پا اللہ کذبا دروغ اولائک یعرضون دا کسان با پیش بکلیشی دی علی ربهم رب دیتا ویقول الاشهاد ویب گواهان هؤلاء الذین دا آکسان دی کذبوا علی ربهم چی دی دروغ ویلی پخبل رب علی لعنت اللہ علی الظالمین خبردار اللہ لعنت پا ظالمانو داغ کسان دی یسدونا چمن پول کی عن سبیل اللہ دا اللہ دلارنا ویبغونها عوجو کوشش کی پدی کے دکو گوالی اعتراضات پکی روکا کی خلق تیخی وهم بالآخرت هم کافرون حال لا دشرید آخرت نمنکر دی آخرت امنمنی اولئک لم یکونو دا کسان ندیدی دا ظالمان معجزین فی الارض عجز کون کی اللہ لپز مکہ کے وما کان لهم نشتادی لپارا من دون اللہ سواد اللہنا من اولیاء آسوک بچ کون کی یضاعف لهم العذاب دیل با وقت عذاب جاتولشی ما کانو یستطیعون السمع وسن لرو دی دوک خودو حقتا وما کانو یبصرون اوندی قتل حقتا اولئک الذین دا آکسان دی خسروا انفسهم ستاوان کے چوری خپل زاننا وضل عنهم رتب شید دینا ما کانو یفترون آغدرو چی دی دنیا کے جوڑول لا جرما خامخا انہم یقین وی بدی فی الآخرت فآخرت کے هم الاخسرون تاوانیان ان الذین آمنوا یقینا کسان چیمان روڑنے وعملوا الصالحات وعمل کردنے کو نبی سلام پہ اتباع کی عمل کرے واخبتوا الى ربهم وجزی کرے اخبت ربتا اولئک اصحاب الجنہ دا کسان جنتیان دی هم فیها خالدون دیو پدے کہ ہمیشہ مثل الفریقین حال ددوارو ڈلو کل اعما والاسم وشان دلنو دکون دے والبصیر والسمیع اور دریدن کے اوریدن کے دے حل یستویان مثلا آیا دی برابر دی پحال کے نان بھی برابر افلا تذکرون آیا نصیت ناخلے ولقد ارسلنا نوحا یکن لگلو منگ نوح علیہ السلام الى قومه دا قوم تا بنو راسب تا انی لکم پدے خبرہ چیکن زیم ستاہو دپارا نذیر مبین یرور کون کے خکارام اللہ تعبدو الا اللہ صفا خبر دادا چی عبادت مگوے سواد اللہ ند بلچا انی اخاف علیکم یکن زیریکم پتا سبان دے عذاب یوم علیم عذاب درز دردناکنا دا تبلیغ ہوتکو چدائی وطو کونو غٹانو وی فقال الملعون اوی سردارانو الذین کفروا آغا سرداران چاہی کفر کرو من قومه داغ دا قومنا سیوی ما نراکا ممنوینتا اللہ بشرم میتنا مگر انسانی تزمون دے زمون پخیال زمون دے انسانی وما نراکت تبعکا اور نوینو منگا تاجستا تابداری کلیوی اللہ الذین ہم ارازلنا مگر آخل کو چاگس پکتی پمون کے بادی الرأی پسر سری نظر اگر کمکل خلق تے ظاہر بین دی وما نراو نوینو منگا لکم علینا تازولا پخبل زانبانی من فضل نز غروالے تاز زمون غرنے دیوی چا غروالے پمالدارے کرے علیکہ غروالے دیندارے کرے بل نظنکم بلکہ من گمان کو بتاسو کاذبین چا دروجنیے قال نوح علیہ السلام متجواب کیوی یا قوم زما قوم ارائیتم آئے سوچ کرے تاسو تاسو خیال لے ان کنتو علا بینت ان کچری مذہب صفا دلیل من ربی دخل رب طرفا وآتانی رحمت راکڑی مات پیغمبری من عنده دخل طرفا فعمیت علیکم نپٹشوی دا پتاسو باندے نزسو کما انلزمکموها آیدا پزور باندے پتاسو منو وانتم لها کارہون وحال دا جتاسو دل بدگون کی ویا قوم زما قوم لا اسألکم علیہ مالا زنغوالم ساسنا پدے بیان باندے سمال ان اجریان دے زما اجر الا علی اللہ مگر اللہ سر دے وما انا بطارد الذین آمنوا انیم زشرن کی آغا چالا چیمان روڑ دے تاسو دی بدی شخدی زشرمنا انہم ملاقو ربهم یقین دی مخامخ کیدن کی دخبل رب سرا ولیکن یراکم قوم تجہلون لیکن زوینم تاسو لے قوم چن پوئے گئے ویا قومی اے زما قوم من ینصرنی ما بسوک بچ کی من اللہ دا اللہ دا عذابا ان تردتهم کچری زدی اشرم افلا تذکرون آیتاسو نسیت ناخلے
ولا اقول لكم وزنوایم تاسو ته عندي خزائن الله چې ما سره اختیار د الله د خزانو له ولا اعلم الغیب او زدام نویم چې پوهیږم په غیب باندې ولا اقول زنویم انی ملک چې فرشتہ یم ولا اقول للذین زنوایم دا کسانو په باره کې تزدری اعینکم اسپکه غنی تاسو سترګې سلسنویم لن یؤتیهم الله خیرا چرې باور نگی الله دې د خیر الله اعلم الله خپویږي بما فی انفسهم پاغیسو چې دې زما مرګرو په نفسونو کې دي زونو کې دي انی ذل من الظالمین یقینا زبخا مخا دغه وحیم ظالمانو کما دا خبر وکړي قالوا یا نوح وقوم انوها قد جادلتنا لیکن تاسو سره جګړه وکړه الکه کوم ځای جګړه وته کې فاکثر تجدالنا موسی د ډېر جګړه وکړه فاتنا بما تعدنا نرول موږ عذاب چې موږ یې ان كنت من الصادقين کچریه د رښتینو صحیح پیغمبر عذاب راوړل قال او ته انما یاتیکم به الله یګن دا وروړي تاسو ته الله به راوړي الله هونه ما ان شاء کچره اوغواړي و ما انتم بمعجزين ان تاسو بچ کې دن کې عذاب ولا ينفعكم فیدن در کی تاسو ته نصحي زما خیر لټول ان اردت ان انصح لكم فزوارم تاسو خیر لټول ان كان الله يريد کجر الله غواړي ان يغويكم تاسو بلاره کول هو ربكم يواز الله رب تاسو وإليه ترجعون نغتب تاسو واپس کولی شئ ام يقولون افتراه آیدی وائی تزان نے جو کړه دے قولوا یا ان افتریته هو یا بالفرض دا ما ځان جو کړی وی دا بګی مینس کې ادخال الہی نبی سلمان اعتراض فعلی اجرام بما باندې سزا زما د جرم وانا بریء مما تجرمون او زبریم د هغه جرمونه چې تاسو کوي و اوحی الی نوح او وحی وکړی نوح علیہ السلام ته الله وتوي انه لن یؤمن یقین ایمان نروړي من قومه کا صاحب قوم کې الا من قد امنا ما سوا د هغه چانه چې ایمان نروړي فلا تبتئس نتمخفکیگا بما كانوا يفعلون باقی کارونو چې دی کوي دا چې الله وتوي نبیا د خیری کړي قوم ته سورۃ نوح کې بلاغي ذکر راشي نمبر الیان التکیوی چې ګور نوح علیہ السلام ته پته واجه ما قوم کې مسلمان نه پیدا کیږي پته ولګي چې سره علم نه غیب وکنه وینا هغه ته الله ویلو چې دې کې څوک ایمان نه وروړي دا 36 آیات بیان ساتي هغه دا پټ کی هغه روکاږي وصنع الفلک جوړو کیشته باعیننا زمون په حفاظت ووحینا زمون په خودنا ولا تخاطبني خبر مکه ما سره سفارش الذين ظلموا دا چا مبارک چې شرک کړي دي انهم مغرقون یقین دي غرق کړي شي دي مالک دي بغیر کیږي ويصنع الفلك او کشته جوړولا وكلما مر عليه هر کلا چې ورتیر بشد په خوا کې ملئ من قومه یوړل هغه قومنا سخروا منهم مسخره به کول هغه پوره دا څه جوړي وي په دې شو کې به ګرځي کله به سه او دې دا مطلب نه چې نوح عليه السلام اول ترکاو دا غلطی خبرې د کشته تصور هو خلکو سره کنه چې تصورونه مخکې کشته جوړې دي قال ان تسخروا منا دا ټول طریقې الله آدم علیہ السلام ته اصل کې خولې وي کپلو جوړولو دا ټولې ان تسخروا منا او ول کچره تاسو مونږ پورې مسخري کوي فإنا نسخر منكم نبشک مونږ به مسخري وکړو کما تسخرون لکه څنګه تاسو مسخري کوي فسوف تعلمون ذل تاسو به پوه شئ من یاتیه سوق دغه چې راځي هغه ته عذاب یخزیه عذاب چې شرمندگی ويحل عليه نازلېږي پاغه باندې عذاب مقیم عذاب همیشه علی حتی اذا جاء دی مسخره کوله تر دې چراغ امرنا حکم دا عذاب زمونږه وفارت تنور او جوشو تنور نو بروته سوګي را مقوله ده په تنور کې دی وبرو خېجا اسو کوی چې نه روایت دی پدې کې چې دا آدم علیہ السلام تنور او د پادشاه وانه پای کې وبرو خته اسو کو جسمه کا مراد ده ما تنور بس تنور مراد ده کنه پښتو کې تنور دی او عربی کې تنور دی تنور نور ته ځی کنه او نار ته موزی کنه قل نحمل فيها ويلمونگا سوارکا پدې کې من کل هر قسم نا زوجین جوړه اسنین دوسیز واهلک خپل کور والا
واهلك دی عام غست نوح علیہ السلام ټول یادې نه اهل خاص مراد دی ایماندار مراد دی ها ځکه په دې اعتراض کې ورستو چې عام او خاص کې نه خطا شوی عام او خاص اصطلاح د اصول فقه دی عام غست عام بیا ورستو الله نه دعا کوي زما زوی ولې غر کړی تا ما ته ویني چې اهل له جواب الله نه کنه اهل په معنا عام نو اهل په معنا د خاص وو الا من سبق ما سوا د هغه چې مخکې کړی شوی دی عليه القول هغه مبارک فیصله د عذاب ومن آمن واساكم سوارکا چې ایمان وروړي وما آمن معه ایمان نور وروړي هغه سره الا قليل مگر لږ کسانو دا پدې کې دا پښتنو مشرانو ښا نه ایماندار وقال اركبوا فيها ويل نوح علیہ السلام سوارشه پدې کیسته کې بسم الله مجریها وینکی به پنوم د الله ندی روانی دل دی ومرساها ندی ادری دل دی ان ربی لغفور رحیم یقین زما رب خامخا بخون کے مہربان دے دی ورخت وهي تجری بهم و دا روانه بوا پتا سے حال کے چدی پکیو فی موجن پچپو کے کل جبال پشاند غرنو چپے برات لے نوح علیہ السلام خپل زوړي دو کنعان ونادى نوح ابنه وازق نوح علیہ السلام خپل زویتا وکان فی معزل نو دے پټډکه یو سیټ تولاړو आवाज کو یا بنیر کم معنا ایزو یسو شمون سره کیشته کی ولا تکم مع الکافرین مکه د کافرانو سره نوح علیہ السلام خلو دازوی لا منافقان و مشرکان قال سآوی غول زردا پنائی باسل کمزو الى جبل اندیو غر سرا غر تبو خجم سبوشی عصمنی من الماء بشبکی ما دوبونا قال نوح علیہ السلام الى عاصم اليوم نشتا دنن بچکی دن کے من امر اللہ دا اللہ دا عذابنا نن با مشرک نہ بچکی کی ختمی کی با وینزی لازمہ کا بالکل نہ مشرک نہ پاکی الا من رحم ما سوا دا آغا چنانچہ اللہ پہ رحمو کی وحال بینہم الموج اور راغ لدید دوڑو پمینس کی یو چپا موج راغ موج راغ فکان من المغرقین شدید غرق شو نا کنعان غرق شو حام و سام یا فسو نا ادھر کشتے کی وقیل یا ارض ابلعی وعویل شو ایزم کی اللہ تو ابلعی ماءکی تیرے کا خبخ پلے دا خود نوح علیہ السلام سر واقعاتو شو خود برس کی گی دا اللہ حکم سر اغدارے ویا سماء ویا اسمان اقلعی بنشا ادرو بو بس کا وغید الماء کدشوی بو وقضی الامر پورکلشو معاملہ دا عذاب نبی اسلام دے دا ہسٹری کی خود تاریخ ہم دا ہن بستا مخالفین ختم کم واستوت علی الجودی اس بیاز میں کتا کیمرے را گزرلا اور برابر شو کشتے وجودی غربان دے کوہ ارارات دا التا کدا آسوگوی اقبالوی جنا دا خود اللہ ہندوستان کے دوی وقیل بعدن اولی شو دا ہر طرفا حلاکت للقوم الظالمین ظالم قوم دپارا رستو بیاد دے کہ ما تاوست پونم ویلو ہنڈ سرقوا کیو کلی دے یا ہنڈ دے نوح ازرام خپل زو دے ویلو چدا کلی آباد کا لیکن طوفان نمخ خلتے یولوی کلی ودا سوابے سر دلتا ونادا نوح ربه وازکو نوح علیہ السلام خپل ربتا وقال رب نبی ویل اے زما رب ان بنی یکنن زما زوی من اهل زما د کور والونو تاقمات ویلو کنچ اهل و بچکوما اهل اللہ یقول خاص مراد دکنا وان وعدک الحق ویکن استعلو زشتین دے وانت احکم الحاکمین آیت دا ہر چانا بہتر فیصلہ کون کی قال یا نوح اللہ اویل اے نوحا انہو لیس من اہلک یکن ندے دے استاد اہلنا استا اہل چرتا دے دا اہل دا مطلب نہیں چی حرامی پیدا ہو دا خبر کفر دے دا خبر کول زکا انہو عمل یکن دے دا سے عمل والا دے غیر صالح چی صالح ندے ایک صلاحیت نشر بچ کے دو مشرک تے مشرک خو بسوزی ولا تسألنی تقوس مکہ و زمانا ما لیس لک به علم دا غسید ببارک چی نشتا تعالی باغی باندے سے علم انی عزوکا یکن زبچکوم تا ان تکون دینا چی شتی پراتن کی زمانہ کی من الجاہلین دنا پوینا ندا مودودی بیالی کی جذب جاہلیت و اخوا دیخوا بکواسی دل دکڑ رہے رسائل مسائل کی بیا تفسیر کی قال رب اغول اے زماربا انی اعوذ بک یکنن زپنائی غوارم تاثرا ان اسلکا جستان سوالکم ما لیس لی به علم لا غسل چی نشتری ما سرا پاغی باندے سے علم وإلا تغفر لی کچر ماتت بخنونکی و ترحمنی و پما رحمونکی ذکر اجتحاد کی خطا شما اکم من الخاسرین شمزر تاوانیانونا
قیل یا نوح ولشو اے نوحا احبت بسلام مننا کشا بسلامتیا سر زمونگ طرفا وبرکات علیکا او د ډیرو برکتونو سره پتا باندې وعلى اممنو پاغي امتونو باندې ممم معکا دا غچانه چې تاسو لري بری کشته کې تاسو لري وسو امتونو چرته ودغی پلارانو کنه مشرانو زمونږه و اممن او نور ډلې و پیدا کیږي سنو متعهم من باغی لفیدی ورکو په دنیا ثم یمسهم یعنی کافر بیا مرا پیدا کیږي الله دته وي مکمل ختم نه دي ثم یمسهم منا بیا ورسیږي هغه د زمونږ د طرفا عذاب علیم عذاب درناک تلک من انباء الغیب دا بازه د خبرونو د غیب ندی نوحیها الیکا مونږ دې وحی کوتا دا اے محمد صلی الله علیه وسلم ما كنت تعلمها انت نویت عالم پدې باندې ولا قوم کون استقوم دمو تفصیل نو معلوم چاته من قبل هذا مخکد دینا د دې وحی مخکته نو خبر فاصبر اے پیغمبرات صبر کوا څنګه نوح علیہ السلام صبر کو ان العاقبۃ للمتقین یقین کامیابی د پاره د هر ځان د بچ کون کو د پاره دا د به صبرین چې ځان بچ کی دغه لپاره کامیابی ده وإلى عاد ولګلهم عادیان تا قوم عاد تا اخاهم رور د هود علیہ السلام قال او ته بیان کو یا قوم ای زما قوم اعبدوا الله یوال الله عبادت کوي بل چاله مکوي مالکم نشته دې سهل لپاره من الہ غیره سوک لائق دے عبادت سوا داغنا بل سوک ان انتم الا مفترون نیتاسو مگر دروغ جلون کے نشرک پا وجہ سوے پلان کے دام خدایان دی نا دروغ دی یا قوم لا اسألکم اے زما قوم نوالم ساسنا علیہ اجرا پا دی بیان باندس پیسے ان اجری ان دی اجر زما الا علی اللذی فطرنی مگر پا غزا چیزے پیدا کریم افلا تاخرون نیتاسو نپوئے گے خپوئے گئے ویا قوم استغفروا ربکم اے زما قوم بخنو غوائے خپل ربنا توبو کا گئے شرکنا ثم توبو الیہ بیا واپس یغت پا توحید من مسلمانان چھے فید بیدائی دنیا کی یرسل السماء علیکم روب لیگی بتاسو باندے باران مدرارن بے ضررہ پر لپس مسلسل ویزدکم قوتا نو زیادی کی بتاسو لقوت الى قوتکم ستاسو قوت سرام ولا تتولوا مجرمین امکے گئے تاس مجرمان قالوا اغی امتوی قوم جواب کے یہود اے ہود ما جئتنا نبی روڑتا منتا ببینت سوازح بیان وما نحنو نمونگا بتارکی آلہتنا خودن کی اخبلو خدایان اللہ عن قولکا استاد یو خبر دا وجہ استاد بیان دا وجہ من شرک نپیدو وما نحنو لکا بمومنین انی مستاد وجہ ایمان لرن کی ایمان نروڑو ان نقول الا من نوایو مگر دا خبر کو اعتراکا رسول کلیتا تا بعد آلہتنا بسوئن زمون بعد خدایانو پٹکرے زمون خدایانو باباگانو تو والے سڑیا قال انی اشهد الله اول زگواکم اللہ واشهدو تاسم گواو سے انی بریء شیکن زبریم مما تشرکون داغی چانا جتاسو شرکان کوئے زبادے کنیم من دونی سوا داغنا اللہ نا فکیدونی جمیعا بند بسو کے زما خلاف پا جما ثم لا تنظرون بیامال محت مرا کوئے انی توکلت علی اللہ کن مازان سپر دے اللہ تا ربی و ربکم زما استاس و رب دے ما من دابت نشت دے حزن نصر الا هو آخذ بناسیتها مگر اغنیمون کے داغی ٹکلیلا عبد تپوس کی دے کوپرے نوینوی ان ربی علی صراط مستقیم لیکن زما رب لگتے پا انصاف فین تولا نکجرتا سم مخوارو نظر ملامت نہیں ہم پکوتا ہے چتا صحیح تبلیغ نہ کرے فقد ابلغتکم لکا چھ ما پورا رسول دی تاسو تا ما ورسلت به الیکم آغا سچ سے پہلے گلی شویم تاسو تا ویستخلف ربی اور آب اولی زما رب قوما غیرکم یو قوم ستاسو پزے ولا تضرونه شیئا تاسو اغل ازرر نشے ورکولے ان ربی علی کل شیء حفیظ لیکن زما رب پہر سدن کے حبان دے ولما جاء امرنا کلچ روڑ سے دو حکم دا عذاب زمونگا نجینا ہودن بچ اساتمونگا ہود علیہ السلام والذین آمنوا معه کسان چی مان روڑو دا غسرا برحمت مننا بسبب دخل رحمت پا دنیا کے ونجیناهم من بدی بچساتو من عذاب غلیظ عذاب سخنا پا آخرت کے وتلک عادن دغا عادیانو جحدو چین کارکڑو بے آیات ربهم دخل رب دایتوننا
وعصوا رسوله دا وجه بیانی دا غید عذاب وعصوا رسوله نا فرمانی کړو د رسولانو داغو واتبعوا او تابعوا دا عادیان امر کل جبار عنید په حکم د هر سرکش عنادی پسې ندی پسې روانو واتبعوا او پرل پسې راضی پاغي پسې په هذه الدنيا لعنتن پدې دنیا کې لعنت ويوم القيامه پرز قیامت بم پدې لعنتی الا ان عادا يكن خبردار عادیانو کفروا ربهم کفر کړو د خپل رب الا بعد لعاد خبردار هلاکت د عادیانو لپاره قوم هود چې قوم هود علیہ السلام سوت هود دغنا وإلى ثمود وارسلنا الى ثمود او لګلو مونږه سمویانو دا هم صالحات ور داغي صالح علیہ السلام قال او بیان کو یا قوم زما قوم اعبدوا الله عبادت خاص کے اللہ لا مالکم نشتا سہل پارا من الہ غیره سوک لائق دے عبادت سوا داغنا بل سوک هو انشأکم دلیل لغ بخدای دادے چگہ پیدا کریے تاسو من الارض دزمکنا یا پزمکا کی واستعمرکم فیها تاسو یا بات کریے پدزمکا کی اوڑا در کور تلو گورا لازمین مرمین پدزمکا کی چادر کریے پوٹی فاستغفروه نبخنو غوڑ داغنا ثم توبوا الیہ بیا واپس یغت په توحید شرک پردا توبه وکاو اسلام مانا ان ربی قریب مجیب لیکن زما رب نزدې دعا قبل ان کے دے قالوا وغیرانی شو یا صالح اے صالحا قد كنت یقینا وی توفینا پمون کې مرجوان غرا زمون خوستانه ډیر امیدونو ته بدا کې ته لړې بیان کې اوس مونږ ته دیندار شي قبل هذا مخیر دینا اتنهانا آیت منگا منکے ان نعبدا چمگا عبادتکو ما یعبد آباؤنا پاغ طریقہ چی عبادت بکو زمگا مشرانو و اننا لفی شک نیکن منخا مخا پشکیو مما تدعون الیہ داغنا جتا منگا بلی اغیتا مریب سخ شکیو تردد پیدا کون کے شک دی پسنو کے قال یا قوم غول ایزما قوم ارائیتم سوچ کے تاسو ان کنتو علا بینت کچریم زبخکار دلیل من ربی دخبل رب طرفا وآتانی منه رحمتا اگر اکروی ما تدخبل طرف نبوت فمن ینصرنی نسوک بخلاسی ما من اللہ اللہ دا عذابنا ان عصیتو کچرمانا فرمانیو کداغو ان اغمالا پیغمبری را کڑے اغمات یمخ کی تبلیغ کودار سوا نکسد آونکم نمالا با اللہ عذاب رکی بیا ماسوک بچی ازما ڈیوٹی دا فما تزیدوننی تاسو نزیاتے مالا غیر تقصیر سوا دا نقصاننا ویا قوم زما قوم دیو موجزہ غختا نخا نشابہ در اگٹھے نتدق پیدا کا نوخا دا دعاو کو اللہ پیدا کرا دیر خلق مسلمانان شو دیر ہوئی دا جادو دے کہ اوخا پیدا شونوے اے زما خلقو حاضی ناقت اللہ دادا اللہ اوخلا دادا چی اگر پس پڑھ لکی اگر تے نسبت تے لیکن دادا اللہ کور دے اللہ دے کی اسی کسو نا دے عزت پا منگا کو اگر تے نسبت کی تعلق دے غصر لکم استاذ پارا آیتا نخدا موجزہ دا فضروحا نپریک دے داتا کل چی خوراکی فی ارض اللہ دا اللہ پزمکا کی یورد بدا خوراکی باقی نور رضی بساو ساریو خوراکی ولا تمسوها بسوء مرسوے دیتا سزرر فیاخذکم عذاب قریب کنی ابن ستاسو العذاب نزدے دے ظالمانو دا خبر ونمند لا سوخ پس فاقروها اغی زخمی کردا اول اولا پڑکے پریکل دخپولا چاگر روغ وزد نبیا ٹوٹے اکلا فقالت امتعون غو ارتو الفیدی واخلے فی دارکم بخپل ملکی سلاست ایام اندری رضی دابلار باو کہنا بچے اوشو چکل دی دالالولن دیو چغو والا روایات دی مختلف چغو والا اگر بچی من نکلا لیکن دیو تاوی چو تختا دیو ملکلام نوز بتا ملکی اچھا رکم غر نراوتی و غر واپس بھی کلو شوئے کنا نواتا ذالک وعد نداسی وعددا غیر مکذوبن چه درو پکنی دی ویلی شوی فلما جاء امرنا نهر کلا چراغ حکم دا عذاب زمونگا نجینا صالحا بچ اساتو منگا صالح علیہ السلام موجزی بزتی اوکلا والذین آمنوا ما ہوا کسان چی ایمان رو دا غصرا برحمت مننا پسبب دخل رحمت ومن خزی یومیزن وبجم اسات الدید شرم دا غرزنا ان ربک هو القوی العزیز لیکن استعرب خاص غزر ورو زبردست واخذ الذین ظلموا ونی والمشرکان الصیحہ چغی ونی وال یو چغ پدیرا لوی سر ہارٹ فیل شو فاسبحوا فی دیارهم شلغی بخبل کورن کے جاسمین پڑمخ مڑپراتو
کأن لم یغنوا فیها گویا کہ نو اسیدل پاغی کے تاسے دا عمل اتفاق شو الا ان سمودا ځان پوهه کدا وې تباشو ځکه چې سمودیانو کفروا ربهم کفر کړو د خپل رب هغه نه انکار کو دغه د نخو بیزتی کوله د پیغمبر بیزتی د معجزې بیزتی الا بعد لسمود خبردار هلاکت د سمودیانو لپاره نن کو سمودیانو پشان سو عمل کی انجام به د غشانی ولقد جاءت رسلنا یقین راغلی ملائک زمونږ ابراهیم بالبشرا ابراهیم علیہ السلام ته پذیر سرا قالوا اغیم فرختو سلام سلام کو مونږ ته سلام قال سلام نغمول چې پتاو دې سلامي وعلیکم السلام فما لسان ایثار نشدا ابراهیم علیہ السلام ان جاء بعجل سمین مگر رویلو خیرت کړي شوی سړو په شکل کې دلو هغه سړی به ملمانه وي فلما را ایدیهم خلق خیر اور ډیر دغه نه کړي وي خرچه نه کړي او خلق مضبوط او یو خیر دې لګره چرګ بشانو فلما را ایدیهم هر کلا چې غولید الله سنت دی لا تصل الیهم چې نه رسیدل دې خوراک ته چې خوراک نه کوي او وخت دشمن با دشمن خوراک نه کو نکرهم اغه ناشنا وګڼل و اوجس منهم خيفا او پټه او ساتره داغی نه یرا دې عالم الغیب نه دی فرښتو دراغلی او ته پته نشته چې دا سړی دی کدا فرښتې دي قالوا اغيرتو لا تخف ميرغا ان ارسلنا بشك مغلي گلی شو الى قوم لوط علیہ السلام قوم پسې ومراته قائمه خزد د ابراهيم علیہ السلام خزا سارا قائمه لاړوا وضحكت نغي خاندل فبشرناها باسحاق نمونږه غلا زیر ورک پیسا زکه خاندل چې دامو سړی ګڼو مې څه فرښتې دي هغه فرښتې نه بسنګ پرده کې او هغه خوګو ناشتي امي ورای اسحاق یعقوب زیر ورک چې زوی در کوم او نسیم در کوم رستو د اسحاق نه یعقوب علیہ السلام اسرائیل اسحاق یعقوب اسرائیل حالت یا ولدا او وله تعجب دی عجیب خبره ده ال دعای زو بشیر ولم وانا عجوز نو حال لا جز بوډه ما وهذا بعد زما خاون شیخن دا سه حال کې دیم بوډا دی رشپک شلو کالو دې دراتیا کالو ما ان هذا لشیء عجیب کندا خامخ ناشنا سیز دی په اعتبار د عادت دا چې د شیو نه دی قالوا اغيوت وي فرستوا تعجبینا آیا تعجب کوي ته من امر الله د الله د حکمنا دین مخ کې د یوزوی او اسماعیل خان ال هاجر نو امشرو د اسحاق کې شر دي رحمت الله رحمت الله دی او برکاتو برکتونه دا غدوی علیکم پتاسو اهل البیت اے د پیغمبر کوروالو کې خزاول داخلي انه حمید مجید بشکا غستایل شی عزت والده فلما ذهبان هر کلا چې لاړه عن ابراهیم الرعد ابراهیم علیہ السلام نه یرا راضی به پیغمبرانو راضی انسانان نه دي زو وجاءه البشرى غلط خوشالي یجادلنا بحث کو زمون ملائکه سرا فی قوم لوط فبارد قوم لوط علیہ السلام کې چې می وجنه پرې مهلت ورکه ال لوط ته دا ان ابراهیم ابراهیم علیہ السلام دیو دا ابراهام وی غنا ابراهام لحلیم خامخا صبر کون کی او اواه نرم زړو نرم دل وو منیب ګرځیدون کی واپس کیدون کی حق تا زړه کې طلب او انابت د حق یا ابراهیم مونږ ول ابراهیم اعرض عن هذا مخوال وددنا دې خبرونه پرې دا خبره انه قد جاء يكن غير امر ربك حکم د عذاب دربستا وانهم اتيهم عذاب یقین راتن کی دی عذاب غیر مردود نہ واپس کی دن کے هغه نہ واپس کیږي ولما جاءت عمدہ فرښتې را لمخ کې لوط علیہ السلام د دروازه دی ابراهیم علیہ السلام هر کلا چراغ لل رسولنا استاد زمون ملائک زمون لوط علیہ السلام تا سی ابهم خفشد دی پرادلو ارغانو شکل کې راغلو قوم مرزیانو وضاق بهم زرعا او تنگ شو دی په وجه سینه ددو وقال هذا يوم عسيب ولا رز سخت رز سبب کوم داخله او گناستی دیتا وجاه قومه راغه قوم داغه بشرم رالو يهرعون اليه زغريدل شول داغه طرف تا روان خپې چردي سړی منډوي روان جوړي تلوار نه
ومن قبل ودنا مخکې كانوا يعملون السيئات کول دی بد کارونه. قال يا قوم غول ازما خلقوا هؤلاء بناتي نستاذ خرج زمالون دي دا هن اطهر لكم اغيستاو دا پاره خپاکري جائز دي اغي سره ملاويږي کنه. فتقوا الله دا الله نو يريږي بمل منو بارکه ولا تخزوني ما شرمنده کوي مم شرموي في ضيف زما د مل منو بارکه مل ما سره سودا کار نه کوي. عليس منكم آیا نشتا بتا ذکر رجل الرشید یو سړی خو خيار. قالوا قوم لقد علمت خپل قوم نو ها دا خو د ابراهیم علیه السلام ورواره دی کنه. دی خو دې لاګون تلی عراق ته عراق نه بیا خوري شو دي فلسطین ته بیا تلی دي دې ځای نه تلی نه خپل قوم نو هغه ته ویل یقینا تخپويږي خپل قوم ځکه نو چې دی کې دی نو پیدا یقینا تخپويږي هغه ته وی مالنا نشتري زمونږه فی بنات کا ساده غلونو تا ان زمون خزي خپل خزي یادي نو لوط علیہ السلام خپل لور نه یادي ځکه چې هر نبی د خپل قوم لاري من حق انسحاجت دا خبر دلته کې غلط را انګريزان دي نو خلک چاغو د خپل لونه پیش کړي دي سره دا کارو کې دا سم دي دا ضرور دي. وانك لتعلم يقين تخامخا پويږي ما نو پاغه چې مونږه غواړو. قال اولو ان لي بكم قوه ارمان زما تاسو خلاف سو زور وي کنه او آوي یا ما پنا سره کړي وي اله ركن شديد یو قبيله مضبوطه تا نو ودا سمنا کړي وي قبيله نو ما ته وي کنه عجز یواز تاسو قوم ته تلو. قالوا يا لوط غول اي لوط ان رسل ربك فريختو خبر وکړي چې غولید چې دې خو ډېر سخت 500 شو کنه نو فريختو ته بخبل وي مونږ ستاسو رب ملائکه لن يصلوا اليك دې چرن شرسي دیتا تا فاسر باهلك نبوذا خپل اهل بقطع من الليل د شپې په یو ټوکړه کې دا خزم کافر هوا مشرک هوا. ولا يلتفت منكم احد او شاته د نګوري یو تنستاسنا الا امراتک مگر خزم مبوزا د نوح علیہ السلام خزم کافر ازم کافر مشرکانو منافقین دا خزم دا دغه قوم نو کار ذکر ولدی په سورۃ تحریم کې راځي چې لوط علیہ السلام خزم او نوح علیہ السلام خزم دا مشرکان وي دا اسی خاون کافرو فرعون املا الا امراتک مگر خزستا دا مبوزا انه مصیبها یقینا رسیږي باغیتا مصیبت ما اصابهم کم چې دی تر رسیدون کې ده ان موعدهم الصبح یقینا نیټر دی دا عذاب هغه سبا دا سار وخت کې به ان شاء الله دې ټیم پورا ده. الیس الصبح بقریب آیا سبا نږدې ده فلما جاء امرنا هر کله چراغ وحد عذاب زمون سار راغ ټیم راغ جعلنا عالیها کمونگا پورتا طرف تا دیکلو سافلها خطا دے الٹم کو اچتم کو رخلاسم کل. دا باز روایت تی اسرائیلی چی جبریل علیہ السلام پا وزر ہو دا کلی اچت کدا غزینا کنا نوی آخری اسمان دے ہو رسو حال دنیز دے شو تر دے چی پریختو دا بانگیانو او دا سپو غپار ہو رسو دا روایت تی اسرائیلی روایت تی اسرائیلی سکے بے سر ہو پا دی آگا دینا الٹا را جلو تاو سا پور اخکت دیوی ایتا ڈٹ سی ہوئی بحر احمر و بحر مردار و اول پا دیبانی وکاونی وڑی دیلی دی بیا اللہ وشد کرو در اخلاص کرو. وامترنا علیہا رور المنگ پا دی قوم باندے حجارتن کانی من سجیل لپخو کانونا منزود یوبل پسے ندے دینا آئمہ سزاو کا کی دا خلقو چدا کار کی جنازہ پینی کی کمر تیلان دے کے کمر پر رو غرزوے لیکن جدی اللہ بھی الٹا تبار کری مسومتن نخی پی لگی دلے وی نم پی داری وطن ویلی کلی شو باقی کارنی راتبا و سر نمی پوری وطن اور سوک پا گدامی بازی مفسرین چه کم داغ کلی کیو اغی الٹا کرو اور کم چه بار تلیو پا داغ شپن پاگی کارنو وری دو نبی خلق وی دا سدھم وی داغین شوی دے کنا دا سدھم علاقه وی دا روغ دی سر دا سدھم زان دے غزان لو مسومتن نخی پی لگی دلے وی عند ربکا پنیز دا ربستا وما هي نو آغا من الظالمین دا ظالمان ببعید در ساتلی شوی بلا واقعا ویلا مدینہ و لیگلی مونگ مدین تا مدین دا ابراہیم علیہ السلام بلزویو دا قنطورین و سوگو دا قطورین و قطورا غطتوا دا خزو دا بی بیوا اخاهم رور داغی مونگ لیگلو شعیب علیہ السلام قال یا قوم غویل اے قوم اعبد اللہ عبادت خاص کے اللہ لبل چلے مکوے ما لکم من الہ غیرہ نشتا ساودا پا لائک دے بدل سوا داغن بل سوک داغی خلقوں کے برائی داوا چکمی بے کو اور زیادے بے کو پناب تول کی
ولا تنقصوا المكيال والميزان مکموے پیمانہ و طول انی اراکم بخیر یقیناً زبینم تاسو په مالدارۍ کې و انی اخاف علیکم یقیناً زیریکم پتاسو باندې عذاب یوم محیط عذاب درز را ګرون کنا و یا قوم ای زما قوم اوفوا المكيال والميزان پورا کوي پیمانہ و طول ناپ طول پورا کوا بالقسط په انصاف ولا تعصوا فی الارض فساد مکوے پس مکہ کے مفسدین حال ہے کہ یہ فساد کو ان کے ناپ تول کی کمی کا واللہ فساد دے بقیت اللہ گٹا دا تجارت سے در کی یہ اللہ خیر لکم تاو دا پارا بہتر دا ان کنتم مومنین کے چریے تاسو مومنان وما انا علیکم بحفیظ نیم زستاسو بچ کو ان کے قالوا وغیو یا شعیب اے شعیبا اصلاتک تعمرکا آیا استا دین حکم کی تاتا ان نترکا تدی خبری چی منگا پریگ دو ما یعبدو آباؤنا آغا چی عبادت کولو مشرانو زمونگا داغی او ان نفعلا یا منگا دی پریگ دو کول فی اموائنا بخپل مالونو کی ما نشاو جس منگا غوارو ستامون سر داوی ستا دین تا داوی انکا لانت الحلیم یکین تخام خادر صبر کون کی الرشد و خیاری آلیا قوم غویل زما قوم خبر خودی صحیح کردے اے زما قوم ارائیتم ایتا سوچ کردے ان کنتو کچریم زو علا بینت پخکار دلیل من ربی دخل رب طرفا ورزقنی منہو غراکلی مات دخل طرفا رزقا حسنا رزق حلال و فراخ نا آیا دا مالا جائز دی چراغ پا وحی کی دی خیانتو کم دا حضب سے وما اوریدو زنغوارم انو خالفکم جستاس مخالفتکم یستاس نروان دیوالیوکم الى ما انہاکم عنہو او مائل شم آغی ستا چتاسو تی منکم ان زب اخفل آغاکار نکم کم نچے زمانکم ان اریدو الا الاصلاح زہنغوارم مگر اصلاح مستطعتو سمت زما طاقتی وما توفیقی و ندی زما اسباب دا خیر الا باللہ مگر دا اللہ پہ امداد سردی علیہ توکل دو خاص پا غمازان سپار لدے و الیہ ہونیم اغت از واپس کے گم ویا قوم اے زما قوم لا یجرمنکم پورتا دین کی تاسو پا گناہ شقاقی ما سر زد کول ان یصیبکم ورنتاہو تبا ارسوی اللہ عذاب مسلما فشان دا آغی اصاب قوم نوح رسیدلی ورسولی و قوم دا نوح علیہ السلام تا او قوم ہود یا قوم دا ہود علیہ السلام تا او قوم صالح یا قوم دا صالح علیہ السلام تا وما قوم لوط ند قوم لوط علیہ السلام منکم ببعید استغنا لري په زمانہ ہو زے کہ بالکل ترتیب سره دا واقعات روان دي واستغفروا ربکم وبخنوا غائد خپل رب نا شرک پرې دے ثم توبوا الیہ بیا واپس هغه ته توحید ان ربی رحیم ودود لیکن زما رب مہربان دی ودود مینا کون کې خپل نیکو بندگانو سره قالوا اغو اے شعیب یا شعیب اے شعیب ما نفقه نپوی گمونگا کثیرا مما تقول ستاپدی دیر خبرو وَإِنَّا لَنَرَاكَ يَكِنْ مُنْخَامَ خَابِنُتَا فِينَا دَعِيفَ پمونگی کمزورے وَلَوْلَا رَحْتُكَا کچرنوی عزت سادہ قبیلے درجمناکا نمانگ بدخام خواب پکانو وشتوے وما انت علینا بعزیز آنیتا پمونگا عزت من منگستا عزت نکو ناگو دا پیغمبر بیزتی کئی صبر بکے صابم کی گی حق پرستے قال یا قوم غویل اے زما قوم ارہتی اعز علیکم آیا زما قبیلہ زیادہ عزت مندہ ساسو پنیز من اللہ اذا اللہنا واتخذتموہو اور کڑی دادا تاسو اللہ دا کڑی اللہ تاسو آغا اللہ نہیں پاتا کڑی تاسو آغا اللہ وراکم زہری اخفل شاعت غردولی شوی اللہ ہم شاعت پریخرے ان ربی بما تعملون محیط لیکن زما رب تاسو عملون لگا گیرون کرے ویا قوم اعملوا زما قوم عمل کوي علی مکانتکم بخبر طریقہ انی عامل یقین انزکون کی امکار تبلیغ سوف تعلمون زرد تاسب پوشے میاتی ہے سوک دے آغا چرازی اغتا عذاب یخزیہ عذاب چغل شرمندگی ومن ہوا کاذبن سوک دے آغا چدر غجنوی ورتقبو انتظار کوئے انی ماکم رقیب یقیناً یمزتا اسرا انتظار کون کی دادا پختو رقیب نہ عربی رقیب دے ولما جاء امرنا ہر کلا چرائے حکم دا عذاب زمونگا نجینا شعیبا بچ او سات منگا شعیب علیہ السلام من پیغمبران بچو نبی سلام من بتام بچو والذین آمنوا معه آکسان چی ایمان روڑو وغسرا برحمت مننا پساب دخل رحمت منگا بچو واخذت الذین ظلموا الصیحہ
اونی ولا کسان چې شرک کړو چغه پاغي چغرالا فاسبحوا فی دیارهم جاسمین شلغی په خپل کورن کې پړ مخې مړ پراته کلم یغنو فیها گویا کې دینو اوسې دلې پدې کلی کې الا بعدا لمدینا خبردار تبعید مدین والو د پاره کما بعدت ثمود لکه څنګه چې د باګړي شو سمودیان ولقد ارسلنا واقعیت در بوتلا لیکن لګلو مونږه موسی علیہ السلام به آیاتنا موسی علیہ السلام په خپل آیاتونو سره معجزات سره دغه پمینس کې بلا واقعیت پر خودل یوسف علیہ السلام پر خود دغه پنوسو کړوسو کې بروست موسی علیہ السلام راځي وسلطان مبین په دلیل ښکارا یوسف علیہ السلام پر خود درست یوسف کې باغرا واخلي الى فرعون ملئه فرعون دا سردارانو تا فتبعوا ناغي تابعداري وکړه امر فرعون ته طریقې د فرعون وما امر فرعون برشید انو طریقه د فرعون هدایت والا يقدم قومه مخک رواني د خپل قومنا يوم القيامه د قیامت پرز مخک به رواني خلق بو بسي کم خابزي فاوردهم النار ناغي به ورسي ورتا دا د امام نه ورته به بوزي وبئس الورد المورود اور ډیر بد هغه ګذر چاغي ته ورتل کی دي شي واتبعوا اولګل شو بدی بسې فی هذه لعنه پدې دنیا کې لعنت و یوم القیامت د قیامت پرزم بئس الرفد المرفود بد دا لعنت انعام ورکړل شوی ذالک من انباء القرى دا چې ذکر شول بازه د خبرونو د کلونا نقص علیک بیانوم دلا پتا باندې منها قائم بعد دین اوسم موجود دی نخي وحسيدنا بعد فنا شوی دی وما ظلمناهم من ظلم نه وکړ بدی ولکن ظلموا انفسهم لیکن دی ظلم کړو په خپل ځانونو شرک وجا فما اغنت عنهم ندفن کو د دین عذاب الہتهم التي تدعي خدایانو يدعون من دون الله سيدي رب السوا الله نه من شيء استقلب تلرنګ لما جاء امر ربك كاچراغ پدی حکم درستا در بزاب دراغ کنا ندیا دغه باباګانو درباونو ولې سم نکړو وما زادوهم او زیادی نکو دیلا بندګه دغه غیر تدبیب غیر د هلاکتنا وكذلك اخذ ربك دغشان ویني ول دربستا عذاب دغشانی اذا خذل قرى کله چاغ نسی کلی والا وهي ظالمه انداز حال کې چاغ کلی والا مشرکانی ان اخذه علیم شدید یقین ولدا ډیر درناک او سخت دی ان فی ذلک لآیه یقین پدې کې خامخا عبرت ته پدې واقعاتو کې لمن خاف دا چا پر چیریږي عذاب الاخرت العذاب الاخرتنا ذلک یوم دا یودا سرزدا دا قیامت مجموع له الناس جمع کولی بشاغی تا طول خلق وذالک یوم مشهود او دا یو دا سرد دا چه حاضری بکولی شاغی تا ارسڑے بائی کے تماشگیر بی ناس بی وما نؤخره نرستکو منگدا الا لآجال معدود مگر یو نیٹی نزدیتا یوم یاتی کلچ راہی دارز لا تکلم نفس خبر بنکی حس نفس الا بإذنه مگر دا اغا اللہ پا اجازت فمنهم شقي بعض د خلقنا بدبخ بي اجکم خلق جمشي وسعيد وبعض نیک بخو ایماندار بي فاما الذين شقوا نا کسان چې بدبختی ففي النار دی پور کی لهم فيها وبادر پارا پد جهنم کې زفير اسويلي بگي و شهيق و هران بگي لگا خر خالدين فيها همیشه بي پد عذاب کې ما دامت السماوات والارض ترسو پوری جیوی اسماء نوزم کې د اخرت الا ما شاء ربک ما سوا دا غشان چې واړی ربستا ان هغه بدلو باسي مسلمان بھئی ان ربک فعال لیکن استعرب کون کې لما یرید دا غسو چې واړی واما الذين سعدوا کسان چې نیک بخت کړي شوی دي ففل جنہ دیو په جنت کې وی خالدین فیها همیشه به په دې جنت کې مادامت السماوات والارض سوچ وی اسمان نو عظم کې د جنت د اخرت الا ما شاء ربک ما سوا دا هغه چې واړی ربستا عطاء بخششتے غیر مجلوز نہ ختمی دن کے فلا تکون مکے گتو فی مریت پشک کے مما یعبد ہاؤلائی دباتل کے دو دا آغسو چی دی عبادت کئی دا غلط دی کے شک مکو ما یعبدونا دی عبادت نکی الا کما یعبد آباهم مگر پشان داغی چی عبادت کول مشرانو دی من قبل مخ کے دینا اغم فغلطو دین فغلط دی
وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ لیکن منگا خامخا پورا ورکون کیو دیتا نصیبهم برخدری غیر منقوص چنمگل کی کی بنا وَلَقَدْ آتَيْنَا لیکن ورکلو منگا موسیٰ الكتاب موسیٰ علیہ السلام نے کتاب فَاخْتُلِفَ فِيهِ نپائے کی اختلاف پیدا کلشد عناد دوجہ ولولا کلمتن کچرنے وی غفصلا سبقت من ربکا چمخ شوی استاد رب دا طرفا لقضی بینهم خامخا فیصلہ بکل شوی اوستدی پمیز کے وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍ لیکن اندی خامخا پا شک دی منہ دی کتاب نمریب پکلک شک کے قرآن کے شک کی وَإِنَّ كُلًّا لیکن ہاریو دینا لما ہر کلا جراجون دیکھلشی لیوفینہم ربکا خامخا پورا باور کی اغیتا ربستا اعمالهم بدد عملون دی انہو بما یعملون خبیر لیکن اغدیب عملون خبردار دے فاستقم نکلک شت پا حق باندے دا غزے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوزی بودا کرم کما امیر تعالیٰ کا سنگ جتا تا حکم کلے شوئے دے او سماغ شان پا جوش سر بیان کوا سنگ جتا واللز فغرو لاؤڑوے بیان دیکھو آخرہ پورے بدا سی پا جوش کے شوق بنا ختمی کستا ومن تاب معاکا آغا سوکم چاگی شرک پر خود استا پہ تابدارے کے اغیم استقامت کی ولا تتغومو زید حدنا انہو بما تعملون بصیر بے شک آغا ستاسو عملون لردن کے دے تو سیب دا غدی کے بیان کو فاستقم نیغ شاہ علیکہ دا ہے مستقیم نہ لیکن استقامت نہ دے کوئی کی نا دین بیانات کی فوج نے ریٹائر شندا بدا حالی ولا ترکنوا للذین امور کا گا آگے کا سانتا ظلموا جو شرک کرے دے فتمسکم النار کنی اوپر سی تاسو تور وما لکم من دون اللہ نیسا سودا پارا سواد اللہ من اولیاء سوکم دادیان ثم لا تنصرون بیا بتاسو مدد نشکی دے واقیم الصلاة پابندی کا ودمانزو طرف النهار پدوارو غاڑو درس کے وظلفا من اللیل اپٹکلو دشکو کے ان الحسنات یکن کول دنے کو یذهبن السیئات لرکی گناون ختمی گنی کو سرا ذالک ذکرہ للذاکرین دا یاداشت دا پارا دا یاد لرن کو واسبر او صبر کوا طول صورت مقصد صبر کوا پا تکلیف صبر کوا پنے کے فإن اللہ لا یضیع زکا چیکن اللہ نزائے کی اجر المحسنین اجر دا احسان کو ان کو فلولا کانا نولنو من القرون دا اغکلو والونا من قبلکم جسادنا مخی ولو بقیہ علم والا ینہون عن الفساد جی فساد چه من اکل ولا فساد کولنا تبلیغ غیولی نکو خلق ولی نمن کول غلط کارنا فی الارض پزمکا کے الا قلیلا ممن لیکنو لگ دا آغا چانا لگ کسان پا کیو انجینا من ہم چه من بچکڑی دی دینا آغی کیو کنا واتبع الذین ظلموا روان شول آکسان چی شرک کڑے دے ما اترفو فیه پا آغی پسی چی دیلا پکی عیش ورکڑشو جن وکانو مجرمین و دی مجرمانو وما کان ربک وندستا رب لیہلک القرآن چی حلاکی کلیوال بظلمن داغی شرک پا وجہ و اہلوها مسلحون و بیتا سے حال کے جب بازی اسی دن کے داغی اصلاح کون کی اصلاح والا کسان چی پغی کی چی بیان کی درس کی و شرک باندرد کی نا اللہ بیا کلی بچ گئی ولو شاء ربک کجر استا رب ہوفتے لجعل الناس نخامها کلی بی طول خلق امتا واحدتا یوڈلا و توحید زبردست سرا ولا یزالون مختلفین ہمیشہ دا خلق اختلاف کو ان کی دید الا من رحم ربک ما سوا دا غچانا رحم کړی دې ستاره پاغي ولذالک خلقهم او دې رحم د پر الله دی پیدا کړی دي خلق دې اختلاف د پر پیدا کړی الګ کدو ضمیر نږدې تراجی نه ولې ویل کنا سه وتمت کلمت ربک پورا شوی د فیصله رب ستا لاملا ان جهنم فیصله دادا جهنم ډکوم جهنم من الجنه والناس اجمعين لپریانو انسانانو نه پيوزه وکلن نقص عليك او هر یو چې بیانو یې مون پتا باندې من انباء الرسل خبرون د رسولانو ما نثبت به اگر چې کله کو مونږه پرې باندې فؤاد کا استازلو دا حکمتونه بیانې چې واقعیت مونږ له بیانو استازلو دکله کو ته تاریخ وګوره تاسو پته ولګي وجاء في هذه الحق راغی دا پدې واقعاتو کې حق و موعظه و نصیحت و ذکر للمؤمنین یاداش د مؤمنانو لپاره وقل للذین لا یؤمنون او یا بیمان ہوتا اعملوا على مکانتکم عمل کرے بخبل طریقہ انا عاملون بے شک ہم عمل کوون کیو وانتظروا انتظار کرے انا منتظرون
بے شک یمون انتظار کا ان کی وللہ غیب السماوات والارض خاص اللہ علم دا غیب دا اسمان و دزمکے دے وإلیہ یرجع الامر کلہ خاص غتا ورگڑ ٹول کارونا فعبد نعبادت یواز اغلقوا وتوکل علیہ زان سپارا پاغبان دے وما ربک بغافل ندستا رب غافل نا خبر عما تعملون دا آغی عملنا جتاسوی کوئے